بسم اللہ الرحمن الرحیم محت مصنف رحمۃ اللہ علیہ طہارت متعلق خبر خیس و طہارت من الاحداث صفائی حاصل اول دی بے اودسیون نہ جائز تن دو طہارت جائز دا سڑے اوداس کول شی غسل او بسل شی بما السمائی دی اسمون و بسرمانہ برانو و بسر دو سپو دی اللہ یی و اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم و ینزل علیکم من السماء ماء لیطہرکم اندس بل ذکر غلی انزلنا من السماء ماء طهورا اسمان نموسا پاو بورو ندو سرا اوداس کی گی نمبر دو دا وال او دیاتی دی الگاڈ ولو با او دیا دی وادی جمع دا وادی منا الگاڈ تیل شی ولو عیون دی چنو ولو با عیون دی عین جمع دا عین چینی تیل شی دی بو سرا کی گی وال آبار دی کویوان ولو بو سرا اوداس و غسل کی گی آبار دی بیر جمع دا و ماء البحار بحار مانا بحر بحر جمع دا سمندر تیل شی سمندر او بسرا اوداس کی گی خکوم او بسرا اوداس نکی اس مختم آغا خی والا تجوزو دا طهارت صغرا دا که کبرا دا یعنی غاٹ اوداس که وڑو که اوداس تڑای کی دا نکی گی بی ما این اغ او بسرا او عطو سرت سر نچوڑ کڑلی شی من شجر دی وانی نا لکا وان دوا سر لکا لکا لوانی نا بی او بو بی گی اغا چورا جام کڑلی اغا سرا نکی گی و ثمری دی میوی ولا او بشل ک ټماټر زر نه چوڑ کی واده ټماټر مالټیش والے دی سران کیگی انده شه د دیمانی ول جوسی او بسل ده یا غول کوم شون جوړی کی دوسره نه کیگی بل ولا بما ان اغو بسرات و حرت نه کیگی غسل ته اداس غلب علیه غیره سو بل شای اور بنی ډیر شی بل شای اور کی دور ډیر شی سو ب پنڈی وگر زی بیگی نا اور کی نرمول نه شی پوتی بلکی پنڈی سنڈی شی دی سران کیگی لک سرکاش والا اندش تشدیش والے اور کی مکست ڈیر اکڑالے نہ ابور کی کامش والے پا اخر جہو دا ابو بسی وہ بو پوتی کی عن طبع الماء ابو لکم تابیات تا اور کی نشی پوتی لگا ابو کی نرمول اور کی دا بل بیاول اور کی دی ابو بئی گی تو اور کی دور ڈیر شونو روچ والی یاخد خواگی اکڑالے بالکل ذائقہ تا بدال کا یا دے رنگ بھی خیر بدل کو ابو خپل رنگ دا ساغا دا سی رنگ لری سرشتونه دنیا کی بل شی والا اندش تا دی کی چدی پستوال اور کی دا پنڈی ندی لکه مثال کوم د سه شاید سیر هغه کې بل شه ډیری او بغونی نشي پوتې هغه تی دا شندې کله شربتې لکه سوره دنیا کې شربتونه دي مثلا مشروبات اندشه ته ول خل سرکاش ولا ول مرق شرباش ولا زیرمه غوخي ولا سو بو کې د غوخه په خاګړه سره غړي روانه چي بیا سره بو پنډي ګرځي و ما اول باقی لا اندشه د دې کورخي او د لوبیا ولا او بشولې دال ولا و ما اول و ما الورد اندشه ته وبدي ګلاب شولې یا دی بلچ شنه دو بسلی دی ار کی گلاب و تیل شی و ما او زرد جی دی گجاری ولو بشوالی یا گجاری نیوت ربی و بشو چشی و بواوی دی سر او داس نکی گی اندسی کچوک جنابت وی رخیص کی و سر غسلا نکی گی خادو دو تیی که یو پاک شای و بو کی گاٹ شوا دا نو دی سر او بو بیا نخرپی گی لکه سبون ارکی لاغو نمیک شویا سرف سودا دا یا ارکی شیمپو لگ ملو شوا دا زکا دو خال ارکی چه یا دی طول دو ارکی چه ولی لاغو نه دی سرا بیا نور صفائی رسی خیو مخیبان اور چیسو بس ٹول جگونی شی دی سو تجوز و طہارتو او داسوی غاٹی کا کوڑو کا داسی دا کی کی بی ماین اغو بو سرا خالت و حسو سرا گاٹ شی شی ان طواہرن سا پوسو ترا شای پا غیر احد او ساپی ہی دی ابو علیو سپات بدل شی لکا ابو علی خوان بدل شو خیر دا لکا دی ٹول رو چای یا مثلا لاغونی رنگ بدل شو دا شمپو دور چوالو شنی غونی کڑل شن بخانی غونی شوالی یا هم دشه ته ذایقی کې لک پار خورلو ستور کې شی پوله غونې واچی کنه بې اوبه لکې ترخی ګرځي یا اندشه ته اسې اوبه دي پخپله بنې اندسې مزوج د کما المد دي لکه سیلو به باسي ترخی وي والماء الذي یغو به یختلط به ساسره ګاډ شي الاشنانو زمی یو شاید لکه مو ډیر شون پیژن لکه سپرکی ځون ته شه د زمی ځون ته شه د سپی د پاره اوبه کې چول شي دوه سره ګاډ کې دي سره بیا داس وغیره کېږي وس صابونه یا لغون صابون ور کی گاٹ کی سپئی د پارا و زعفرانی یا زعفران ور کی گاٹ کی خامخت مسئلہ خی سو بکل پلیتی گی و کل ما ان دائم ہار آغا و بساوی لوڑی چی دا کی گر زینا چکار مزال نکی بلکی تالوب کی دی ڈانڈ کی ٹنکی کی دی ازا وقت فی ہی نجاستن سکل آغا کی پلیتی پریز دی لم یا جزی الوزو او بی ہی آغا سر او داس ند جیس قلیلن کانا او کسیرن او بډیری او کا کامی ویلی لئن النبی صلی الله علیه وسلم امر پیغمبر علیه السلام امر کړ د به حفظ الماء ستو سو بمحفوظ وای ساتای من النجاسه د پلیتینا
گور یلی دی فقال پیغمبر سم ارشاد دا لا یبولن احدکم تو سکی چوگا تشی متیازی و نکی اندسی نوری متیازی فی الماء الدائمی وی لوڑی اوبو کی اند شیطا ولا یغتسلن فیه من الجنابتی کا جنابت اللہ کی آگے کی غسلو نبسی بلکی زون تیرا ووخ لیونا وقال علیہ السلام اندسی پیغمبر علیہ السلام میری دی از استیقظ احدکم من منامه کله تو سکی سړی دی خوب نه را پوسی رویشی نور لوسمان بوسی بوته سو پر وینزل نه وی فلا یغ مسن یده لوس ورکی نه کی فل انا ای لوخیتا حتا یغسل حسلاسن اوال دری وری وینزی فانه لا یدری زکدی ته خوب کی پاتا نه لگی د لس عین باتت یده سد دی ولا لوس چیتا کی شپاتی رکړی د چیتا کی ولوسی خاده و بولا مسئله شد کمی و بوی لاری وی آغا که دا مسئله دا و اما الماء الجاری آغا و بس روانی لختی که یا چی نینا بایگی یا توی که دی یا چولی که دی سپا دی زواقات پیه نجاستون کاغذی که پلیتای پریواتا پلیتای ولا آثار ورکی نشتو خواندی ورکی نشتو رانگی ورکی نشتو جاز دل وزو امن ہو بیدا غروان و بونا و داس غسل کی که خوشات دا دا اذا لم یرا لها اثرون صدیغی پلیتی ولا سارنی لکه خواند رنگ بوی لئنها ها زکه دا پلیتی چی دا لا تستقر دا پا زوی نپتی که گی بلکی چی با سوبو سرا مع جیرایان الماء دیو بوت لالی سرا سنگی و بوچی دا او سرا سی